السلام علیکم ګرانو کتونکو د جرګې پروګرام سره یو ځل بیا فرمان خان وزیر. ګرانو مینوالو، د کوټ تانه کچرۍ نه نن سبا خلک ډېر زیات چې کوم د مسلې هم لري او شکایتونه هم لري. مسایل ډېر زیات شوي دي، معاشره چې کومه د مسایلو نه ډېره زیاته ډکه شوې ده. په دې تانه کچري F.I.R په دې خبرو باندې کوټ باندې ډېر غټ غټ کتابونه موجود دي لړمکالې والا، خو نن موږ یو دا وړوکه غوندې کوشش ته یو کاوش ته چې تاسو ته موږ د تانه کوټ کچري په هکله باندې تاسو ته یو معلومات درکو ډېر په اسانه باندې د انجم TV په شیشه باندې. موږ سره موجود ده ایډوکیټ صاحب زاده Sibghatullah چې د اسلام آباد های کورټ سره منسلک دي او د اسرائیل اورنګ ډېر زیات کیسونه چې کوم دي هغه د لړاو کړي دي او ګټلي هم دي او ډېرې زیاتې مسلې چې کوم دي هغه حل کړي دي. نن ورځو موږ دینه پته کوو چې د F.I.R څومره اهمیت لري، F.I.R څه شی ده او F.I.R به درج کړي چیرته. ځکه د موږ علاقې خلک چې کوم دي ډېر زیات زه به ورته وایم تعلیم ډېر زیات کم ده، غربت هم ډېر زیات ده. نو دوی ته دا پته نه چې اوس یو واقعه وشوه او واقعه به موږ چېرته وړو، چېرته به ځو، پولیس تڼۍ ته به ځو، هغې نه بعد موږ ته چېرته تلک پکار ده. دا به موږ ته چې کوم د ایډوکیټ صاحب نن موږ ته ترلاسه کوي. نو پروګرام شی موږ ایډوکیټ صاحب ته هرکلی وایو. ستړي ماشي، په خیر راغلی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زه ډېره خوشي محسوسوم چې دومره عظیم کار د انجم TV والو کړی ده او دا نورنګ ته د انجم TV یوه تحفه ورکړې ده او دو ته زه د مبارکباد ورکوم چې دومره ښکلې سټوډیو جوړه ده، دومره محنت کړی ده. نو دې چې دو خپل محنت موجود ده، کار یې کړی ده او بیا زه دا هم د دو شکریا ادا کوم چې زه یې راغوښتلم خپل سټوډیو ته او ما نه یې قانون متعلق پوښتنې وکړې. ډېره مننه، ډېره شکریا، الله مو خوشحاله کا. زه F.I.R باندې چې تا پوښتنه وکړه چې د F.I.R څه شی ده. F.I.R یو کاغذ ده چې هغه په تانې چې محرر سره پروت وي او F.I.R سیکشن 154 لاندې، سیکشن 154 لاندې هر شهري ته حق ته چې هغه دا یې درج کړي. دې معنا د فرسټ انفارمیشن رپورټ، یعنی اول معلوماتي رپورټ چې قانون تانې ته، قانون ادارې ته داخل سي، تا سره ظلم وشي، تا سره واقعه وشي، تا سره حادثه وشي، ایون چې تا سره څه هم وشي چې تا په مزاج باندې ښه نه لګي، نو ته تلای سې تانې ته فرسټ انفارمیشن رپورټ ته درج کوای سې، یعنی F.I.R ته درج کوای شي. تا ته پوره حق ته. F.I.R زبانی هم درج کېږي او درخواست په شکل چې هم درج کېږي. نو دواړو صورتو چې ته ورسې چې یاره ما سره داسې واقعه شوې ده، محرر چې دا د تانې یا SI ده یا محرر ده چې څوک هم هلته موجود وي یا حوالدار ده، نو تا نه به دو F.I.R اخلي او F.I.R چې به تاخیر نه کوي، نه به ته تاخیر کوي. ایون چې دا حکم نسته چې ته چای وڅښې ودره بیا زه یې بعده ځه، یا ماړۍ وخورې زه یې بعده ځه، ودره نن دي سبا ته به یې درج کړم. نو دا نقصان دې شای ده، دا ته بیا نقصان درکوي. څرنګه واقعه اوسي تا په سترګو ولیدله، ته به فورا ځې هلته به هغې واقعې یا د حادثې فرسټ انفارمیشن رپورټ درج کوې، دغې نه F.I.R ده. او اهمیت دا ده چې F.I.R باندې پولیس اداره هم چلیږي او د قانون اداره چلیږي او د عدالتونه چې کوم دي هغه په دغه فرسټ انفارمیشن رپورټ، فوجداري چې څومره مقدمات دي هغه کریمینل لا چې ورته وایي، نو هغه په دې F.I.R باندې چلیږي. د F.I.R چې انګریز وخت چې به صحیح درج کېدل، زمانه چې انګریز وخت چې ځکه چې هغو خو دوکه چا سره نه کوله، فراډ یې چا سره نه کوه، په F.I.R یې پیسې نه اخیستې. خو دلته د څومره خلک چې وایي دا صحیح وایي چې ججان درواغ وایي، وکیلان درواغ وایي، پولیس درواغ وایي. هغې وجه دا ده چې فرسټ انفارمیشن رپورټ دو غلط درج کی، یعنی یا پیسې په واخلي
اصل واقعات بل چې کوم هغه کنه چا سره چې ظلم شوی چا سره چې واقعي اصلي نو هغه F.I.R از انتقام درج کوي نو چې تړې ته ځي نو اول فرداو ته کوي چې ما نه پیسې واخله خو دفعې زیاتې ورته په درج کړه نو دا غلطه خبر ده دا تا په خپله کوشش وکړه خپل F.I.R دې دروغجن کړه نو که چیرې صحیح F.I.R درج شي څرنګې به انګریز وخت چې درج کېدل څرنګې وقوع اصلي هغه شی درج کړي نو زه وایم چې بیا به مخته ججان هم فیصلې صحیح کوي وکیلان به هم رښتیا وایي او چې کوم پولیس ته هغه به هم ضمنی چې کومې لیکي انویسټیګیشن کوي یا به صحیح کوي نو غلطي موږ په خپل عوام چې ده چې موږ دا کوشش کوي چې F.I.R موږ دغه انتقام په تور باندې استعمال کو یعنی مخالف موږ په F.I.R باندې لاندې کو نو دا چونکې F.I.R غلط درج کی بیا چې کله پولیس یې هغه کیس سیخوی نسی نو پولیس هم په درواغه ضمنی لیکي کړی نه ګواهان چې کوم دی غلط په واچي غلطه ګواهي کوي بیا هلته عدالت ته چې راشي هلته بیا دود که دود پانی که پانی سي ځکه چې وقوع د یوه لیدلې نه وي که نه نو هغه خامخا غلطېږي لکه ګواهان چې ته دوه پوښتنې ونه کوې که نه هغه وبسې بل ګواه راولې نو چې دوه درې پوښتنې ونه کوې جج ته پته ولګېږي دا خو درواغ وایي مدعي بیان څرنګې ده او ګواهانو بیان خپلو چې کنټرډکشن سره کوي یعنی هغه سره کوي سیم قانون دا ده چې څرنګې د ریل پټلۍ سیده دي هغه شی به ته خپل کیس سیده بیایې اول نه به رښتیا وایې په رښتیاو به F.I.R درج کوې بیا هلته ججان هم تا سره کوپریشن کوي انویسټیګیشن ول تا سره کوپریشن کوي او تا فیصلې ټولې تا په حق چې راځي خو که درواغه دې درج که که نه بیا دا F.I.R چیرې سیده کېږي نه خامخا هلته عدالت چې هغه سي درواغ ثابت شي او رښتیا ثابت شي نو بیا وکیلان ته ډېر زیات تکلیف وي او مدعیان ډېر زیات فیس ادا کوي هغه کیسه سره سیخوی نه سي نو دغه وجه ده ما خلکو ته دا درخواست ده چې د F.I.R چې دې باندې پولیس ته درا هم چلیږي او عدالتونه په چلیږي او تر سپریم کورټه پورې دغه کاغذ درومي او په دې کاغذ باندې فیصلې کېږي که د مجسټریټ ته که شیشن عدالت ته که های کورټ ته که سپریم کورټ ته اول جج فوجداري مقدمې چې F.I.R ګوري او لسی پته ورته ولګېږي چې یاره دا F.I.R درواغه ده په پیسو درج شوې ده یا په رښتیا ده نو ما عوام ته دا درخواست ده چې تاسو پولیس ته بېجا پیسې مه ورکوو په درواغه باندې F.I.R مه درج کوو او خپلې مقدمې مه خرابوو څرنګې رښتیا وي څرنګې تا واقعه لیدلي او صحیح واقعه هلته بیانوو او صحیح ګواهان پاچوو چې هلته په موقع موجود وي بیا دا F.I.R تر سپریم کورټه پورې چیرې نه خارجېږي ځکه چې رښتیا وي درواغ وي نو درواغ ته ثابتول په عدالت چې رښتیا و په نیت دا نه کېږي نو عوام چې کله درواغ پرېږدي رښتیا ووایي او په رښتیا F.I.R درج کړي بیا به نه پولیس پیسې ونه اخلي نه به وکیلان زیاتې پیسې ونه اخلي نه به نوره دالې دورې پیسې دو لګېږي نو صحیح فیصلې به هم راځي قانون به امپلیمنټیشن به کېږي او عوام به خوښ شي نو مهرباني وکړو په درواغه F.I.R مه درج کوو د هېڅ فایده نشته او بل دا دنیا هم د خواره کړه چې په درواغه F.I.R درج کړي هغه دنیا دې خواره کړه ځکه چې یو انسان بېجا ازارول بېجا تنګول دا ډېر لوی ګناه ده ډېر زه وایم چې بېجا د خپل عوام نه یو بل سره ازاروي رښتیا F.I.R دې درج کوي ایډوکیټ صاحب داسې ډېرې واقعې شوي دي چې تاسو ته به مخامخ هم راغلي ځکه چې تاسو ډېر کیسونه چې کوم دي هغه های کورټ ته وړي دي ان کیس یو داسې F.I.R راغی چې هغه غلط F.I.R ده درواغ پشې ویلې شوي دي
اوس داسې اف آی آر چې کوم دغه نشاندهي وسوه یو محرر چې کوم د پاغې چې ملوث ده بیا د چې کومه پولیس اعلی طبقه چې کومه ده هغه د پولیس د محرر خلاف اکشن اخیستی سي یا د پر اثر رول شته. ډیره مننه فرمان خان، ډیر ښکلی سوال دی وکړه. بالکل سزا سته ده. غلط اف آی آر پولیس اهل کار چې درج کړي نو یې خلاف سزا سته. اول درخواست په دې خلاف ایس پی ته ورکوي. که بیا ایس پی څه نه په وکړو سزا یې نه کړه ور بیا به یې ډي ای جي ته ورکوي. که بیا یې هم سزا نه کړه ور بیا به آی جي پي ته درخواست کوي. نو هلته پېښور چې کرایم برانچ ته بیا به هغه ټیم ورترلږي. نو غلط اف آی آر سزا سته ده. خو دلته موږ پاکستان چې داسې مصیبت ته چې اداره خپلو سبارډینیټو ته سزا نه ورکوي. که هغه پولیس ډپارټمنټ ده که ثابت هم سي که نه نو سسپینډ یې کړي 2-3 میاشتې 6 میاشتې تنخواه یې بند کړي سسپینډ یې کړي خو ډسمیسل سزا نه ورکوي او یغه نه تنخواهګانې واپس کوي نه او 2-3 لاک روپۍ چې کومه سزا ده هغه نه ورکوي. نو مختلف سزاګانې دي پولیس رول چې هغه دو ته نسي مل صرف یې سسپینډ کړي نو 2-3 میاشتې هغه وشورېږي بیا بحال کړي. نو ځکه دو زمریان سلی دي پولیس چې کوم لاندې طبقه ده هغه غلط اف آی آر درج کوي پیسې په اخلي. دا هر چا ته پته ده که دا زه نه ووایم که نه یا ما ولا خبره الزامي خو زه وایم چې بچي ته پته ده د پاکستان هر شهري ته پته ده چې تاڼې ته لاړ سې نو هلته د هرې دفعې ریټ معلوم ده پیسې به ورکوي اف آی آر به درج کوي خپل افسران دغه په کوي. نو دې خلاف اکشن پکار ده چې پولیس یې واخلي خو پولیس نه اخلي. اکسایز ول دغسې دي د نور ادارې دغسې دي چې خپل چې کوم هغه ده د دو سپایي هغه دو بچ کوي هغې سپورټ کوي یخ فیور صرف دوره سزا ورکړي چې سسپینډ یې کړي 2-3 میاشتې بیا هغې بعد بیا بحال کړي. ځکه دا رشوت هم تڼو چې نه ختمیږي او دا غلط اف آی آرانو تدارک هم نه کېږي چې داسې معقوله سزا دونه ورکوي هسې مینیمم سزا سسپینشن ورکړي. ایڈوکیٹ صاحب چې اف آی آر دومره زیات اهمیت ته مسایل هم موږ علاقې ډېر زیات دي روزانه چې کوم دا جنګ جګړې کېږي خلک زخمی کېږي. اوس یو کس سره واقعه وشوه لاړه پولیس تڼۍ ته فرست انفارمیشن رپورټ دی چې کوم دا هلته کټ کوي هلته محرر ده یا ایس ایچ او ده یا اني ون د ډپارټمنټ یو کس موجود ده هغه انکوایري څه اف آی آر نه درج کوي. اوس دې سایل ته څه کول پکار دي ابا یاره داسې بلې درسته یا داسې بل شنوایي دی پر څوک شته چې دی ورسي و خپل فریاد هلته یوسي. ډیره مننه فرمان خان ډېر ښکلی سوال دی وکړه. وکیله دغې برې چې خلکو ته نسته ډېر خلک ساده خلک دي یا بیا وایي چې پولیس اف آی آر نه درج کوي په الله به یې پرېږدو الله تعالی به سزا ورکوي. نو الله تعالی خو به سزا ورکوي بالکل دا حقیقت ته چې الله تعالی هېڅوک نه پرېږدي ظالم خلاف الله تعالی په دې دنیا کې اکشن اخلي سزا ورکوي. خو نه د غریب سره اویرنس نسته دا یې پوه نه ده چې تا اف آی آر نه درج کېږي تاڼې چې تا ایس ایچ او نه درج کوي یا محرر نه درج کوي نو ته هغې تاڼې ډي ایس پي ته ورتلی سې درخواست ورکوی سې که بیا هغه نه درج کوي بیا ایس پي ته درخواست ورکوی سې او که ایس پي په درخواست یې هم نه که درج بیا ډي ای جي ته درخواست ورکوی سې آی جي پي ته درخواست ورکوی سې نو پولیس ادارو ته به درخواستونه ورکوي پوه شوې د ډي ایس پي ته به یې ورکوې ایس پي ته به یې ورکوې ډي ای جي ته به یې ورکوې آی جي پي ته به ورکوې که بیا هم د اف آی آر نه که درج بیا عدالت دو ته انصاف ورکوي بیا به راځي وکیل به ورته نیسي نو 22A ورته وایي سیکشن 22A تحت باندې به سیشن جج ته وکیل درخواست ورکوي د هغه طرف نه ملزم د مظلوم طرف نه چې چا سره واقع اصل اکیوز
21% طرف نه به د شیشن جج ته درخواست ورکوي 22 اعلان دی نو هغه به راپورټ وروړي تړې نه چې یاره تاسو ولې نو درج کوئ FIR که چیرې هغه جج صاحب ته قابل قبول نه و مطمئن نه سه یغه راپورټ نه د دو انکوایري نه نو جج صاحب بیا آرډر ورکوی سي شیشن جج صاحب سره اختیار ده چې په هغې موقع باندې 22 اعلان دی FIR درج کړي. ایڈوکیٹ صاحب موږ یو داسې یو قوم جوړ شوي یو چې په هر ځای سه په هر ډپارټمنټ چې یا په تقریبا موږ خپل کور نه دا واخلو چې هر کور چې کوم دا درواغ ویل یو عام خبره جوړه شوې ده بیا واقعیا وسوه یو فریق چې کوم د هغه ډېر زیات سټرانګ ده بل فریق چې کوم د هغه ډېر زیات کمزوری ده نو هغه چې کوم سټرانګ فریق ته هغه بیا رایسي بیا درواغه باندې یا ځان نه چې کوم د یو خبره په شي 8 کې په FIR چې هغه FIR شي موجوده نه او FIR درج شي نو داسې FIR چې درس اوس دې ته څه کول پکار دي دا روایت ولې جوړ شوي دي او کوم ځای نه دا جوړ شو دا روایت دا درواغ وال ډېره مننه فرمان خان ډېر ښکلی سوال دی وکړه وکي دا ډېر غلط روایت ده د درواغو FIR درج کول دا ډېر معاشرې باندې ډېر بد اثر اچېدلی ده او دا ګذشته 75 سال رسې دا غلط FIR-ونه کېږي خو زه وایم دی چې حکومت هم ملوث ده چې کوم سیاسي حکومت راځي نو هغه پولیس په IGP خپل راولي او یې ته دا وایي چې ته مخالف پارټیانو باندې موږ ته FIR-ونه وکړه او داسې عجوبه FIR-ونه په درج کړي په سیاسي کسانو باندې چې لکه غوایه پټه کړې ده بجلی ترونه یې وړي دي ټرانسفارمر یې وړی ده منې داسې چې خندا به دې ورته راشي نو هغه کار د کړی نه خو چونکې سیاسي مخالفت نو د خپل مخالف سیاسي مخالفین جیل ته ګډوي نو یې وجې نه غلط FIR درج کړي نو هغې سزا چې کوم سیاسي خلک یې شروع کړي هغې سزا بیا 22 کروڑ عوام ته میلاویږي 22 کروڑ عوام هغه عمل پلی کوي درواغو FIR-ونه درج کوي ځکه چې سزا خو دو ختم کړي اسمبلی یا کابینه داسې هلته امنډمنټ وکړي آیین چې پولیس ته تحفظ ورکړي چې پولیس خلاف به هېڅ نه کېږي نه به سزا ورکېږي نه به پولیس ټارچر کېږي نه به پولیس جیل ته ځي نه به ډسمس کېږي تاسو یې مخالفینو خلاف FIR-ونه درج کو نو دا ګذشته 75 سال رسې دا سیاسي مشرانو چې دي نو دو دا هغه ګند پیلاو کړی ده خپل مخالفینو خلاف غلط FIR-ونه کوي او بیا هغې سزا 22 کروڑ عوام ته ځي هغه روایت په عوام چې هم هغه شي دغه اولدران ایسیګان ایسوچګان دغه هم بیا هغې نه فایده اخلي نو ګټې په کوي نو دا روایت دې ختم سي چې کوم حکومت راځي یو ته دا خواسته هر حکومت چې که دا نن سبا حکومت ته که سبا ته چې بل راځي خو داسې سټرانګ FIR خلاف سټرانګ قوانین دو جوړ نه کړل سټرانګ قوانین څه ده چې هغه ډسمیسل وسي چې یو ځل لاسه توکسو ډسمیسل وسي پولیس اهلکارو ولا بیا به څوک هم دا جرأت نه کوي چې غلط FIR درج کړي خو سزا ستانه ده سزا حکومت چې کومه ده خپله نه غواړي چې پولیس ته په غلط FIR باندې سزا میلاو سي نو هغې 22 کروڑ عوام هم سفر کېږي عدالتونه سفر کېږي وکیلان سفر کېږي دا درواغو گیم سره شوري او ما اندازه دا ده چې د کوټ کچرۍ فوجداري مقدمات چې دي که دا 80% 70% FIR-ونه درواغ ول دي ځکه د دې نتایج صحیح نه راځي مقدمې غلطي غلط جیل ته چې لاړ سي ټول په غلطو FIR-انو چې راغلي سزا شوي حالانکه یو جرم کړی نه نو داسې یو جج نه ده راغلی جیل ته چې دا تجزیه وکړي چې یاره زه دا سزاګانې ورکوم آیا دا زه صحیح کوم خپل ځان پړتال نه کوي انګریزان خو بیا خپل ځان پړتال کوي چې دا یو کار زه کوم دغې نه عوامو ته فایده څومره ده او نقصان یې څومره ده خو داسې یو جج جیل ته نه ده راغلی چې هغه اندازه وکړي چې یاره د دومره خلک ما قید کړل ججانو قید کړل نو دا ولې قیدېږي دې تدارک څرنګه وکړو نو به را جج ته څه جج به IGP وغواړي چې به نه یاره
دا غلطي فایرونه ولې درج کېږي؟ دا وګوره موږ 80% خلک بې ګناه جیل ته لږلي دي او چې نه دلته قوانین جوړ کو لا ډپارټمنټ پکې شامل کو سیکرټري چې لا دا هدې پکې شامل کی قوانین دی جوړ کی او اسمبلی نه دی پاس کی نو بیا به غلطي فایرونه نه درج کېږي. دا قوانین که دو سیاسي ګورنمنټ ته پکار دي چې د غلط FIR درج کولو قوانین جوړ کی. او یو تجویز ما بل دا چې چونکې ډپارټمنټ خپل سبارډینیټ ته سزا نه ورکوي نو دې انکوایري که چېرې غلطي FIR کېږي دې انکوایري اختیار دی سیول جج ته یا سیشن جج ته ورکړي نو هغه به صحیح انکوایري کوی سي هغه صحیح سزا هم ورکوی سي. نو ما دغه حکومت ته اپیل ده چې د غلط FIR تدارک دپاره دی سیول جج ته سیشن جج ته اختیار ورکړي چې هغه د غلط FIR انکوایري وکړي. نو که لس سزاګانې دو ورکړې که نه د وطن باندې به د 22 کروڑ عوام باندې به سړې اوبه توی سي هر شی به ټیک سي پولیس اداره به ټیک سي عدالتونو به ټیک سي. خو که دا اقدام یې وکړو نو ما تجویز دا د حکومت ته چې د غلط FIR درج کولو تدارک دی وکړي او تحفظ فراهم کرنے والے ادارے پولیس دا دی هم بچ کی او عدالتونه دی بچ کی او خلکو ته چې انصاف چې په ملک چې انصاف نه وي که نه د تا یوه مسله نه حل کېږي. یوه مسله اول به ته انصاف ورکوې تحفظ فراهم کرنے والے ادارې به ټیک کوې بیا به عدالتونه ټیک کوې بیا به انشاءالله هر څه ټیک سي. خو دې بنیاد چې دا د FIR ده اول به تحفظ FIR ته ورکوي FIR به ټیک کوي بیا انشاءالله ټول ملک نظام به ټیک ټاک سي. ډېره مننه ډېره شکریه الله مو خوشحاله که آباد اوسو. انشاءالله زه به بیا به راځم او د عوام آګاهي پاره به دا پروګرامونه موږ کوو. شکریه. السلام علیکم.